ځل بیا ټولو درنو هیوادوالو ته د خبرونې خوږو مینهوالو ته هرکلی کوم. په هیله ده چې ټول په صحت روغ راپټو شي. خوږو لیدونکو، نن بیا ساسي په درانه چوکاټ کې یو، او لکه څرنګه چې تاسو ګورئ دغه کورنۍ سره هره میاشت مرسته کیږي. د یو ورور یو باغیرته ورور ده چې هره میاشت دغه کورنۍ سره مرسته کوي، او د دغه کوچنیانو د دغه کورنۍ په ژوند کې یو ستر بدلون رامنځته کړ چې اوس مهال ورته د ژمي دغه اسباب مو اخیستي. د هغه ورور په همکارۍ سره چې 4000 افغانۍ د دوی دغه د ژمي اسباب دي، 1000 افغانۍ ورته نغدې ورکړو. خو دوستانو، اوس مهال تاسو سره دغه اسباب شریکوم چې دا هم د دغه قدرمنې ترور لپاره موږ واخیسته چې تاسو لیدلی شئ. د ژمي جاکټ دی دا واخلئ ترورې، او دغه لباس چې تاسو ګورئ دوستانو، دا د دغه ګلالۍ کمکۍ ماشومې ده چې تاسو یې هغلته وینئ. او دا لباس چې تاسو ګورئ دوستانو، دا د دغې ګلالۍ ده، تاسې دلته ګورئ دغه ګلالۍ ده، او دا هم د دغې ګلالۍ ده. خو خوښ دی شو بچې دا وخت. او دا هم د خالد جان دی چې زما تر څنګ ناز دی. خالد جان ګلالۍ دا وخت بچې، خوښ دی شو شابس. او دا هم د دغه درې کوچنیانو جاکټونه دي چې دا د دغې ګلالۍ ده. دا ستا دی شابس، او دا ستا دی. ښه، او دوستانو د دې په څنګ کې دغه بوټان دي چې تاسو لیدلی شئ، دا د دې کوچنی دي راستا دي. ښه، دا برته زه درته کیرم بیا دا غونده نور. ښه، چې پخې دې ګرمې وشابسي. او دا هم د دې بلې کوچنی ده دوستانو، دغه ګلالۍ ده دا وخت. او د هغه هم شته دی، د هغه دانې دوستانو چې تاسو لیدلی شئ دا وخت ورته ورکړئ چې خوشحاله شي. او دا هم د خالد جان دی چې زما تر څنګ نازه دوستانو. راشه خالد جان، هلته ودرېږه چې دا درته واغوندم. شابسي. دا بوټان دي دوستانو چې تاسې لیدلی شئ دا وخت خالد جان واغوندم. شابسي، دا هم واغونده ونیسه. شابسي، دونیسه چمکار لپاره. دا هم د خالد جان دوستانو. راځه کینه بچې، دلته کینه. راځه دوستانو، دا هم د قدرمنې ترور لپاره مو واخیستي دي. دا واخلئ ترور. دا هغه څه وو دوستانو چې د 4000 افغانۍ دغه کورنۍ لپاره مو واخیسته، د دغه ورور په وینا سره چې اوس 1000 افغانۍ ورته نغدې ورکوو. دغه ورور دوستانو د نوم اخیستلو ډډه کړې، او لندن څخه هره میاشت دغه کورنۍ ته مرسته راستوي. د مرستې مقدار 1000 افغانۍ، 2000، 3000، 4000، 5000، 6000، او دا هم 2000. او د 4000 افغانۍ دوی ته دغه اسباب موږ واخیسته. او په څنګ کې یوه بله غریبه کورنۍ هم ده چې هغوی ته هم دغه اسباب اخیستل شوي. له تاسو سره شریکوي دا واخله ترورې. قدرمنې ترورې، پای کې وینا پیغام څه لرې کولی شي شي؟ زما پیغام دی ورور ته دا ده چې خدای دې د دې ورور په سره بار کې د برکت واچي. د دې په کومک سره زما په ژوند کې ډېر بدلون راغلی دی، او انشاءالله تعالی راځي د تیاروزه رڼا ته راوستل. د دې په کومک مې ځان ته بدلي واخیسته، ماته یې توده کمپلې واخیسته، فرش را ته واخیسته، بچو ته مې ګرم کالي د ژمي لپاره واخیسته. زه چې زما دا بچي هم تېنه ډېرې خوشحال دي، ډېرې دعاګانې ورته کوو. هر ماښام نفل کې ورته دعاګانې کوم، کامیابه دې اوسي، سرلوړی دې اوسي. یو خواهش نور دې نه لرم چې بل کومک دې را ته یو ښایسته خیمه واخلي. نو ډېر دعاګانې به ورته وکړم، او ډېر تېنه خوشحاله یم. الله تعالی دې نوید ورور ته دې خیر و برکت ورکړي چې دې په مرسته باندې زموږ جونګړې ته راځي، او موږ سره لیدنه کتنه کوي، او زموږ پاس خاص کوي. خدای دې دې په ځواني او عمر سره مال کې دې برکت واچي. مننه کوم قدرمنې ترورې. خوږو لیدونکو، مرسته ورسېده دغه کورنۍ ته، او خوشحالي خو تاسې پخپله وینئ. اوس مهال چې ټول خوشحاله دي، کوچنیان خوشحاله دي. په اختر کې یې داسې لباسونه نه واخیست، اغوستي، خو اوس مهال یې واخیسته. خو د دغه ورور په
مرسته سره دوستانو راځي تاسو کې کمرشي کول غواړي د غریب سره نو زموږ د ټولنې شمیره مه هیروي چې اوس مهال تاسو ریسکرین په پرداخ کاری او د غریب لاسنیوي وکړي دردونه دغه حالات ته د پای ټکی کیدی وګورئ دونکو دغه ویروس موږ د نورو هیوادوالو سره شریک کړی کچوک مرسته کول غواړي تر څو هغه وګوري او د غریب سره مرسته وکړي او دغه ورونه نړۍ مننه کوم الله دې همداسي خوشاله لري چې تل د غریب سره مرسته وکړي دوستانو خبرونه پای ته رسیږي تر څو چې بیا ساسي په درن چوکړ کې حاضرېږم په لوی خدای سپارم دوستانو تاسو ټول په لوی خدای سپارم خوشاله او کامیاب اوسئ غریب لسمه هیروي دی الله پاک.